Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Safdar Hussain, the Afridi Hub of Learning YouTube channel, na de Java, the next video sara hazir day. Pa last video ke mung discussion kare upar data types bone, no dae de mung sa je tumram classes mung jodau, aga de mung sa pa history ke delta package ke protadi. Nan de mung class the unary operator. Sa ishwala unary operator de mung sara shay di haga operator lai je de yo operand bone kor kai. Yo operand bone means, because yo binary operator, let's suppose the ujikam A plus B. Tick to. No, the plus delta is a binary operator. They say, yani left side beam view, right side beam view. Tick. Who the musa unary operators, whom which are musra left to right side. Navy say, do like a musra plus plus thai or minus minus thai. Tick to the musa unary operator. The plus plus let's say increment operator yay or minus minus let decrement operator yay say. The operators be hamesha the variables ra istemolegi tik to wo the variables ra be ya pa left side bone istemolegi ya pa right side bone be istemolegi tik kana sahi la katsang let's suppose gore mo sa yo variable dai int a tik shwala a wo modical a equals 5 tik gora zane te mungla zarurat ro shi vele the unary operator zarurat ro ho zakat unary operator zarurat ro ho let's suppose yo kas mota wi chit mola display ka che matlab de a po value ke de yo ziyot shi sahi la ka gora us mo sys out wali kalo system dot out dot print ln mola de a value display ka tik gora ka control f 11 sa program run kam no mola be 5 display shi da bine us ka yo kas wi chi na kha yo zar 5 display kro bya de da yo po ke ziyot shi chi di shi No mungwe sa matla programmers bekum syntax follow kawolo go bedasi equal a equals a plus 1 tik to dasi bi goli kalo no ede sa matlab shu ede matlab da shu che pa a ke be store ki che de a zara value che 5 plus 1 so shu 6 tik to ne musa be che display shi 6 da 6 asal ke pa variable ke be store shi de musra tik us gora tar dagzi pere tik to tar dagzi pere ا موسرا د ای ویلیو چې کومه دوز سوري دا چې کوم ډراینګ دی دا ختموم ټیک تو ختم میکړلو تر دغه ځی پورې د موسه د ای ویلیو چې 5 او د مطلب دا ډسپلی شو تر 5 او دغه ځی کې بیا د موسه د ای ویلیو کې چینجز راغلو دیس از د کانسپټ اف ویریبل اصل کې مونږ ویلی چې ویریبل چې د ویلیو به چینج کیږي رو چینج کیږي ګور اوس کزو لیکم چې سس اوټ یعنی ډسپلی کا مول اچ یو میسج چې ناو ویلیو اف ای از ایکوال ټو ټیک تو پلس یعنی کنکیټ کا وسرا تیشه د ای ویلیو نو لوډ بشي دغ زیلا لاست ټایم په ا کې کومه ویلیو رغلی ا به ډسپلی کې مونږه تیشه به مونږه ډسپلی کې مو دغ زینا رن کړو 6 په مونږه ډسپلی کې وینه اول د مونږ سره چې و دغ زی پره ای ویلیو 5 وا دلته بیا د مونږ سره د ای ویلیو 6 وا ټیک تو نو دا کور اصل کې د مونږ سره لنتی پروسس دی صحیح نو د کور ریپلیسمنت د پورا روغلل شی انکریمنت ډیکریمنت اپریټر ګوره مو دا کمنټ کړو چې کمنټ میکړو سپ نه رن کیږي مطلب رن کیږي به خو دا سټیټمنټ نه رن کیږي دا به کمپایلر اګنور کین نو مونږ سره به برا هم د ای ویلیو 5 یو لون د بیم 5 یو ټیک تو مو دا رن کړلو ګور برام 5 ته لون دم 5 ته نو انکریمنت ډیکریمنت مونږ څنګه استعمالولای شو ټیک انکریمنٹ ڈیکریمنٹ کے موسا اصل کے دعا قسموں دی صحیح دا یونری آپریٹر دی وہ دعا قسموں سنگی دی پر انکریمنٹ کیم دعا دی اوپر ڈیکریمنٹ کیم دعا دی انکریمنٹ کی یو پری انکریمنٹ تھی اور یو پوسٹ انکریمنٹ تھی پر ڈیکریمنٹ کے ہم دعا دی یو پری ڈیکریمنٹ تھی یو پوسٹ ڈیکریمنٹ تھی صحیح دو دا اس دل تا کمنٹ کی زلی کم صحیح شولا دل تا گورا مولی کلو پری انکریمنٹ اینڈ پوسٹ انکریمنٹ صحیح شولا انکریمنٹ او پر ڈیکریمنٹ کی مقصد شی دی پری ڈیکریمنٹ اینڈ پوسٹ ڈیکریمنٹ صحیح شولا دا دوا قسم نے مو صحیح پری انکریمنٹ مطلب صحیح شی دی ویریبل نہ مخ کے مو پلس پلس واچو زکہ چ دا پلس پلس سائن دا دے موسا دے انکریمنٹیشن مارک تے صحیح شولا انکریمنٹ سائن دے موسا چھے رہی پلس پلس انکریمنٹ سائن دے مقصد چھے پلس پلس اینڈ ڈیکریمنٹ سائن دے مقصد چھے مائنس مائنس ٹھیک شو مائنس مائنس دو ہزار اسپیس پہ کہنا شتا نو لیٹ سپوز اس یو کاس یہ چھے مولا دے دخ سٹیٹمنٹ پہ زوئی بوننے شارٹ کٹ میتھڈ وہ خواہی چھے دے اے ویلیو کی یو اضافہ ہوشی ٹھیک نو مونگ بیت سو کو اے پلس پلس دا موت چھے استعمال کرل انکریمنٹیشن سائن مو استعمال کرو خو کم میتھڈ دے دا پری نہ دے دا پوسٹ انکریمنٹیشن دے صحیح پوسٹ انکریمنٹ سا مطلب دے چھ دے ویریبل نہ بعد مون پلس پلس وچو
وي پری انکریمنٹ سم مطلب دای چې دی ویریبل نه مخ کې مون پلس پلس واچو دیس از د مطلب پری اینڈ پوسټ ټیک نو بیا ډیفرنس په دوړو کې څه شو کور څه کوي دا دوړه پلس پلس اے یا اے پلس پلس دا دوړم په دی ویریبل په پریویس ویلیو کې اضافه کوي انکریمنٹیشن ڈیکریمنٹ څه کوي هغه دی ویریبل په پریویس ویلیو کې یو کمای کوي صحیح دا کوم ځایونو کې استعمالیږي مطلب د دې داسې فائدہ څه شو تو سو بھی یوٹیوب کا تلائی وی لکا چنگی دی مون چینل دائی افریدی ہب آف لرننگ باندے پا دی باندے چھے ویڈیو باندے چھو کلک وکی نو موتا ہوئی چھے یو کا سو ویو کرلا چھے دوبارہ پی چھو کلک کی دو کا سونو ویو کرلا درے چھے پی کلک کی درے کا سونو ویو کرلا صحیح دو دائی کلک بیہائنڈ باندے انکریمنٹ آپریٹر استعمال شوائے دے ویو کی یو یو زیوتی گی لائک باندې چې څوک کلیک کی کپ فیس بک باندې تاسو یو پوسټ وکړو یو کس لایک کینو الته 1 شی بیا 2 شی 3 شی 4 شی 5 دا اصل کې د دې بٹنې بیهایند باندې پروګرامر چې چا دا لوجیک جوړ کړی دی هغه انکریمنٹ اپریټر استعمال کړی چې کڅوک په لایک کلیک کوي ته یو کا ک لایک باندې بیا کلیک کینو په پریویس کې یو زیات کا ټیک تو یعنی په پریویس ویریبل کی یوز یوت کا صحیح نو اس گورا مودا چون کی کمنٹ کرے دا اے پلس پلس پہ چو کی دے اے پو ویلیو کی بھی یوز آف آو کی اچھی بھی شی موسرا گورا مورن کرے دا ٹک تو ان ناو ویلیو آف اے از ایکل ٹو سیکس دارنگے گورا کا زولی کم چھے مائنس سوری پلس پلس اے یعنی پری انکریمنٹیشن استعمال کم ورن یکم نو آغام مولا امداغا یو پکی زیوت آئی پانچو چی ٹک نو بیا دوڑو کا ڈیفرنس سرائی د دوړو د ډیفرنس پاتا به تاسو له حل ولګي کزه دا سټیټمنټ داسې ولیکم ټیک تو ګورم دا هر څه ختم کړل دا مم خاطر ختم کړل ټیک تو جست څه مې وکړل په اکی مې و ویلیو سٹور کړل او بیا مو څه وکړل سیستم ډاټا او ډاټ پرنٹ ایل ان ډسپلی کڅه د ای ویلیو ټیک ګوروز د مو څه شی دی د ای ویلیو 5 تو کنه خو کوم مودل ته ولیکل په دغزي کې چې ای پلس سوري امر پلس پلس نه مودل دلته لون د ډسپلی کم چې سیس اوټ ڈسپلے کا سسٹم ڈاٹ آؤٹ ڈاٹ پرنٹ ایل این دے اے ویلیو ٹھیک نوما پانچ پانچ پہ مولا ڈسپلے شیزا کہ زیادہ ویلیو دو اس چینجز مو پکی نہیں کری خو کزا دلتا گورا برا اولی کم پلس پلس یعنی سسٹم ڈاٹ آؤٹ ڈاٹ پرنٹ ایل این مولا ڈسپلے کا چا اے پلس پلس پوسٹ انکریمنٹیشن پوسٹ انکریمنٹیشن کور سا کئی دے دا دا سٹیٹمنٹ یعنی اینڈ آف سٹیٹمنٹ نا بعد اپلائی کی گی ٹھیک یعنی پا اے کے بھی یو زیوت کے خو کلا بھی زیوت کے دے دخ سے میں کولن نا بعد نو دخ سے میں کولن نہ بعد بھی پا ایک یو زیاد شی نو چی زیاد شی دی دخ سٹیٹمنٹ دی پورا دی اے ویلیو چینج شوی ہے دو ٹھیک خو پا دخ زی کے دی اے ویلیو ام زارا دو سلا چی ڈسپلی کئی بھی مولا زارا ویلی چی پوسٹ انکریمنٹیشن مو استعمال کرے مینس چی دی دخ سٹیٹمنٹ نہ بعد انکریمنٹیشن وکا دی یو از آف آو کا نو گورا برا دخ سٹیٹمنٹ کے بھی 5 ڈسپلی شی و پا لون دی سٹیٹمنٹ کے بھی مولا 6 ڈسپلی شی گورا موران کرا دو ٹھیک تو انہیں 5 اینڈ 6 دس از دا لاجک آف پری اینڈ پوسٹ اس گورا کہ پری انکریمنٹیشن استعمال کرم این امخ کے مو پلس پلس ولی کلو ٹک پا دغزی کے بوستو سولا ڈیفرنس پاتا ہو لگی گی سسٹم ڈاٹ آؤٹ ڈاٹ پرنٹ ایل این ڈسپلے کا چا پلس پلس اے یہ دے مطلب دے چی آن دا سپورٹ پا ام دغزی کی اوال پا اے کے زیوت آئی وکا و بیئر ڈسپلے کا یعنی دے سٹیٹمنٹ اینڈ کے دو انتظار ما کوا پا ام دغزی کی چینجز پا کیوا کا نو پا ام دغزی کی بے اے کی یو زیوت شی چی بی شی و چی بی مولا ڈسپلے شی و پا لوندے کی خوب آسیم چی وی چی دلتا چینج شوالا نو لوندے خوب آسیم چینج دو گورا مورن کردو ٹھیک دو یعنی 6 اینڈ 6 نو یعنی پری او پوسٹ مونگلا الا پتا لگی چھ زی کلا پ آؤٹ پٹ سٹیٹمنٹ کے استعمال کم گورا کا دل تے استعمال کم چھ اے پلس پلس نو دوڑو کے چھ چھ دو صحیح دو اچ پتا مونگلا نہ لگی گی او کا پلس پلس اے استعمال کم نو اوما گا چھ چھ دو ٹھیک تو نو مونگلا اچ پتا نہ لگی گورا اوما چھ چھ صحیح دو پری او پوسٹ کے ڈیفرنس پہ تولا کلا پتا لگی اے پری مطلب دے پ ام دغزی کے چینجز وکا اے پوسٹ مطلب دے دے سٹیٹمنٹ نہ بعد چینجز وکا کا پروف کا اے نو پروف مو تو سلا کڑا پ دغزی کے صحیح دو کنا آؤٹ پٹ کے دارنگے گورا کا زولی کم چ چو کا اے مائنس مائنس یعنی دے اے نہ یو کام کا ڈیکریمنٹ کا صحیح دو نو چ ڈیکریمنٹیشن وشی یو بیت کام شی نو اے کے 5 تے یو چ تے کام شی چو بھی شی 4 مو گورا دا رن کڑ دو 4 4 شو نو دا کور بیا وال دو دا سی کولو چ اے از ایکول ٹو اے مائنس 1 ٹھیک شولا او مو دا رن کڑ دو اے مو سر گورا دے اے ویلیو کے چینجز روغلو 4 ٹھیک تو نو دے پزوے بنے دا لینتھی پروسس وے دے پزوے بنے دو اے مائنس مائنس او یا مائنس مائنس اے او خایلو ٹھیک تو دوڑا چکائی دے پریویس مطلب ویلیو نیا یو کمائی ٹھیک نو دارنگے پریو پوسٹ کے دیکھیں ڈیفرنس پہ سنگے پاتا لائی
قاضی په سیستم ډاټ اوټ ډاټ پرنټ ایلن کې دلته پری ولي کوم نو پری مطلب دا چې په عمدغزي کې اول چینجز وکا او بیا ډسپلی کا نو شی به شي چار مولون دی بیا اٹومیٹیکلی چار یاسم صحیح دا مو رن کړلو چار چار خو کدل ته مو ګور پوسټ انکریمنٹیشن استعمال کړلو پلس پلس اے پلس سوری اے ماینس ماینس پوسټ ڈیکریمنٹیشن ٹھیک تو پوسٹ مینز ویریبل نہ بعد ڈیکریمنٹیشن نو دا څه کوي اسٹیٹمنٹ نہ بعد چینجز وکا یعنی یو ته کام کنو په دغزی کې به د اے زړه ویلیو ور وخلی زړه شي د 5 خو لون دی به 4 وی ٹھیک تو ګور مو رن کړلو برا 5 ته لون دی 4 دی ٹھیک دا نور هم موږ استعمالولی شو نور مطلب سخت سخت ایکسپریشن په دې جوړی دای شي لکه لیټ سپوز مو ولیکلو چې انټ اے کاما بی کاما سی کاما ڈی کاما ریزلټ ټیک شولو ګوره دا مو ویریبلز جوړ کړل اوس د څه کوم ګوره مو په اے کې سٹور کړو شي لیټ سپوز 4 ټیک تو او په بی کې مو سٹور کړو اساین کړو لیټ سپوز 6 او په سی کې لیټ سپوز مو اساین کړو 3 او دارنګ په ډی کې لیټ سپوز مو اساین کړو 7 ټیک شولا او زه به تاسو سم چې پر ریزلټ کې سٹور کا سی شي پر ریزلټ کې مو سره سٹور کا یو ایکسپریشن مو وتا به کړو شي یعنی اے صحیح شولا سوری اے پلس پلس جمع بیا څو کا پلس پلس بی او بیا څو کا ماینس پلس پلس سی ټیک شولا او بیا څو کا پلس ڈی پلس پلس صحیح ہوتا ہے زون نہ مو ایکسپریشن جوڑ کر دو ٹھیک تو نو اور اس پدی بون زون پوئی کو پیپر کو اکثر دا سے کوسچن ہے روسی یہ دے چھ مطلب شوز گورا اے پلس پلس کوم انکریمنٹیشن ٹائپ مو استعمال کرا ہے پوسٹ انکریمنٹیشن نو مو تو سلا وقتی چول چھ پوسٹ انکریمنٹیشن کے کلپ انکریمنٹیشن کی گی سٹیٹمنٹ نہ بعد یعنی پدغزی کے بعد اے زڑا ویلیو رو چاہتا کہ زڑا ویلیو چھے 4 ٹھیک شولا بیا به د جمع دا نورمالی پلس آپریشن دی کلکولیټر والا آبر وخلی بیا پلس پلس بی دا کوم ټایپ آف انکریمنٹیشن دی دا پری انکریمنٹیشن دی سلا چې ویریبل نه مخکې پلس پلس ساين روغلی دی نو دلته به د بی ویلیو موږ سره آن دا سپورټ چینجز پکې وشي چې وو څه به شي ان دا چې وو څه به شي سات به شي ختم لګ لګ خکیږي زړه ما وو بیا به د ماینس په ماینس باندې راشي صحیح دو نو یعنی 4 پلس 7 ماینس بیا څه وکړه پلس پلس سی دا کوم ټایپ اف انکریمنٹیشن دی پری انکریمنٹیشن دی بیا صحیح نو پوم دغزی کې په سی کې څه چینجز وشي یو نو 3 او 6 او 4 ټیک تو بیا څه وکړه جمع پلس کا وسره څه ڈی پلس پلس یعنی پوسټ انکریمنٹیشن دی ته ڈی به زړه ویلیو ور وخلی زړه څه دو 7 نو 7 پر وخلی نو دا ټول سره څه ایکسپریشن جوړ کا 7 جمع 4 د مو څه 6 راغلو 11 او 11 منفی په منفی روغلو او 4 په 4 روغلو او جمع 7 اوس دا نور به څنګه زی اپلای کوم 11 نه 4 په سم 6 روتی مو سره 7 یس ګډ او 7 سره به چې پلس کم 6 7 نو موږ سره ټول ایکسپریشن کې 6 روشي 14 یعنی د دغه ټول کی سینا ا مو سره 14 روغلو او دا 14 به چیرته ستور شي په رزلټ کې صحیح دو خو وسره وسره یو بل پوینټ نوٹ کو چې د دو اے بی سی ڈی کوم ویلیوز دی هغه هم چینج شوی اب لون دی چې زه اوټ پټ کوم هغه به چینج شوی وي څنګه به چینج شوی وي ګوره زه تاسو له اوسره کوم رزلټ کې څه و 14 ګوره مو سیستم ډاټ اوټ ډاټ پرنټ ایل ان ډسپلی کړلو او مو میسج وسره ور کړلو یې پوهه دی پورا چې ویلیو سٹورډ ان رزلټ از ایکوال ټو څوکا پلس کنکټینیشن اپریټر ډسپلی کا څه د رزلټ کې چې هر څه هم دی مو سیو کړلو پروگرام میں دغ زینا رن کرلو نو گورا مونگ لے چھے ڈسپلے کرلو چھو دا ایٹ مینز چھے مونگ کم انیلیسز ہو ایکسپریشن کم مونگ ایویلویٹ کرلو اگا ٹھیک ہو صحیح خو گورا اس اتو سونا کوسچن دا اتو سو پا پیپر بون اسرا کوسچن دا حال کو چھے ویلیو آف اے از ایکل ٹو وٹ ٹھیک شوالا دے اے ویلیو بے موسرا اس سوی صحیح نو تو سو دلتا ہو گورو اے پلس پلس ٹھیک نو د اے په ویلیو کې یو زیات شولو 5 دی ټیک تو ګورم رن کړلو نو مطلب مې دا دی چې په دغزي کې ایکسپریشن کې کازه پلس پلس وکمم په لون دی پروګرام کې به ویلیو د موسه چینج شوی وي ټیک تو کنه نو دا جست مو تو سلا پری ان پوسټ کې ډیفرنس خایلو په دا طریقہ باندې تاسو پروګرامز جوړولې شو کمپلیکس ایکسپریشن جوړولې شو خو د مو فوکس اصل کې په دا نه دی زبې دا اپریټرز چې کوم دی موږ سره دا به زلک په تیزی سره ویام چې زم کوم اوبجیکټ اورینټډ کانسپټس دي چې بیا مخکې موږ جاوا کې ونډو پروګرامینګ لا سویچ شو نو زه زون دغه غیلې تیزی سره بوتل غوړم نو زبې لک تیزی سره د نور خلاصونه خلم د اپریټرز کنډیشنل اپریټرز زکه چې په سی پلس پلس کې الریډي مو په ډیټیل سره شروع کړی دي نو
او دا تقریبا یو لوجیک دی، هیڅ مسئلے پکې نشته. جست په سی پلس پلس کې کوم سویچ چې دی هغه کې مونږ سٹرنگ نشو په سٹرنگ باندې نشو اپلای کولای، او په جاوا کې مونږ په سویچ سټیټمنٹ کې سٹرنگ هم ایویلویټ کولای شو. نو به زه تاسو له خیره پریکټیکلی وم خایم. سیدو ویډیو هم که خوښه شوی وي لایک ضرور کو، د یور دوسرې شیر کو، چینل سبسکرایب کو. دې سزې تاسو نه اجازه غواړم. پالم سپورم، الله حافظ.